أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلله فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وسندنا ورحمتنا ومولانا محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والله أخرجكم من بطون أمهاتكم لا تعلمون شيئا، وجعل لكم السمع والأبصار والأفئدة لعلكم تشكرون. رب العالمين انسان لا یو رکوٹ غند اندام ورکڑی دی چیغیت جبا وی عربی کی وطا لسان وی دا جبا یو پوٹینی غند اندام دی او دا غوخی او وڑا غند ٹوٹا دا او کمالات ام دیر زیاد تی و نقصانات ام دیر زیاد تی دا جبا که یو سڑی پخک استعمال کی دمر کمالاتی دی چی داغی اندازہ نشتا او دا جبا که یو سڑی پا بدو که استعمال کی تاوان او نقصان دمر دی چی دمر دا بل سیس تاوان او نقصان نشتا پا دی جبا که ذکر که لول مقام پہ حاصلی گی پا دی جبا که درود شریف وی لول مقام پہ حاصلی گی پا دی جبا که استغفار وی اللہ تفرید بھی نزدیکت حاصلی گی پا دغا جبا که یو کافر اللہ پا دربار کی توبہ و باسی دا اتیو سلو دو سو قال و کفر و گناہ پہ اللہ بخی پا دغا جبا کسو خد سرا پا خوشالے خبریو کی اللہ پہ ثواب ورکی پا دغا جبا کہ خد خاون سرا پا مین خبرو کی اللہ پہ اجر ورکی پا دغا جبا کہ مسلمان بل چاہتا صرف رکوٹ گندے ٹکے ہوئی چا السلام علیکم ورحمت اللہ اللہ پہ اجر ورکی پا دے جبا چا سڑے انٹوشیو کی ہو دے الحمدللہ وی ثواب دے پہ پا دے جبا کہ بل چاہ انٹوشیو کوتاوی ارحمک اللہ بیا پا کی ثواب دے پا دے جبا کہ دے بانگوے ثواب دے کہ قامت دے اوکو ثواب دے کہ تلاوت دے اوکو ثواب دے پا دے جبا کہ دے مسلمان تا لا رو خودلا بیا پا کی اجر او ثواب دے وکا دا جبا یو مسلمان دا تیو او دا سلو کالو مسلمان پا یو پوٹینے گناہ کے استعمال کلنو دے پی دا ایمان نخلاصی گیو کافری گی ہم گوارے پا دی جبا کتا غیبتو کو لویا گناہ دیو گٹلا پا دی جبا کتا کنزلو کل بیا دلویا گناہ گٹلا پا دی جبا کتا مسلمان تسپکو قتل او دا مسلمان ٹوکا دے اکلا بیالوے جرم و گناہ دا او پا دے جبا کدے پلار سر استغا اکلا مور سر دے استغا اکلا یا پلار خد بچو سر استغا اکلا بیا پی گناہ حاصلی گی گورا وڑاگون دے جبا دا نقصانات ایک سمر دی او فیدے ایک سمر دی دمرا قٹ فیدے جدا غیس انتہا نشتا حضرت یونس علیہ السلام پل قوم تا دعوتو چلو او اللہ و طویلیو کہ قوم تا دعوت اچلوا دا قوم دے خود مسلمان کی نینوا خار تے اللہ لے گلیو دا قوم ہم پر دے قوم لگیا دی و تنسیتونا کئی قوم ایمان رونڑ اخیرہ کہ تنگ شو یونس علیہ السلام اللہ تے وے اللہ ذا سوکم وے دے قوم لاخیری او دمکی ورکا ورطو آیا چستاسو باندے دا اللہ عذاب برازی عذاب بسنگئی
لومبه درر وځي بم د مخونو شکلونه زیړ شي بیا به درر وځي ستاسو د مخونه سر شي او بیا درر وځي بم مخونه تک تور شي او په لسمه ورځ به د الله قهر او عذاب در باندې راځي اوس هم خو خپل د ایمان راوړی او که نه راوړی حضرت یونس علیه السلام قوم ته دا ټولې خبرې واورولې چې وویرولې نو په کار ده چې یو قوم ته د الله سخته واورئ د الله د طرف نه دمکي ورکې او دا قوم پوه شي او توبه وباسي خو بعضې قوم ناپوهی هغه چې عذاب پرې راشي خو خدای ته چغه وباسي قرآن شریف کې الله فرمایي خو چې کله راحت راشي نو بیا ته غار څه یېري بیا ته دا یېري چې پرون خو په ما تکلیف راغی او ما توبې ایستې پرون خو مې زوی ناجوړه او ما توبې ایستې پرون خو ما ته دشمني لانجه جوړه شوه ما توبې ایستې او اوس به هغه توبه یېره شوه هغه د خدای قهر او غضب رانه یېر شو نو بعضې قمقل خلکي دا قوم قمقلو بېوقفانو یونس علیه السلام ته به یې سزاګانې ورکولې او یونس علیه السلام ته وی جزا مونږ سره دا خبرې مه کوه خیر الله په حکم یونس علیه السلام دې دا دعوت اوچله او دا دمکیه ورکړه قوم ونه منو دې ترا روان شو با روت او ور الله چې ورته ویلي و خو د الله خبره خو ټیکي با روت او په دې سوچ کې دی چې لس اخیری ورځې د دوی د ژوند پاتې دي اوس به عذاب شروع کیږي نو دی دا یو پوټه مونږ یونس علیه السلام دا یو چلو کو چې الله سره مشوره ونکړه چې خدای ز سو کم زما سو محال بی دلته ایثار شم او قبل کلی تلال شم ځکه د پیغمبر ډیوټي خدا الله د طرف نه نو زما ډیوټي به څنګه ایسه وکړم الله سره دا مشوره ونکړله او دی د کلي نه لږ بار روته چې روت یو شپونکیو ګډه چیلی را په مخه کړې وې د نینوا نه را روانو یونس علیه السلام دې تپوس وکړ وې د نینوا د خلکو څه حالت دی وی ټیک ټاک یې سم نشته وی ته د هغې کلي نه رالې وی هم هغه کلي نه رالم وی خلکو باندې څه تکلیف عذاب خو نشته وې نه نه خلک خو خوشحاله دي او ښه عیش و عشرت کې دي او ښه برابر دي بس چې دی واورېدل نو زړه کې لږ غوندې مایوسه ګیله من شو چې خدایا تا خو ما ته ویلي و چې لس ورځې پس به عذاب راځي لس نه پنځه لس شل تېرې شوې هغې باندې خو عذاب رانغی مینځ کې څه چلو شو مینځ کې چې په هغوی د عذاب اثرات راغلل په لومبو دریو ورځو کې رنګونه چې کله زیړ شو بس دوی پوه شو چې مونږ ته یونس علیه السلام ټیک ویلې دي الی شب یونس علیه السلام پسې ګرځې او دې خو نو بیا پکې یو کس دا خبره وکړه چې ما د یونس علیه السلام پیغمبر نه یو خبره اورېدلې وه چې الله کلم په چا عذاب راولېږي او دا خلک الله ته بخنه غواړي او توبه استغفار وکړي الله معاف کوي الا راځئ چې خدای ته جلا شروع کړو که یونس نشته نو خدای خو شته کنه الله شته بس خلکو دا چلو کو چې ټول د کلي نه بار ووتل او یو چیغې الله ته جوړې کړې داسې چیغې جوړې کړې چې دوی څاروي څارو نه بچي جدا کړل نو څارو بچو پسې چیغې والې او بچو په هغه خپلو میندو پسې چیغې والې او د ښځو نه خپل بچي جدا کړل نو ښځو خپلو بچو پسې چیغې جوړو کړې او بچو میندو پسې چیغې جوړو کړې او دوی خپل الله ته چیغې جوړو کړې او شور شغرب او یو چیغې او کوکې شوې په دا کلي کې په لومبې درې ورځې خو رنګونه زیړ وو ورپسې درې ورځې کې رنګونه سره شو ورپسې درې ورځې کې رنګونه تور شو او د الله عذاب د وریځې په شکل کې را روان دی خو چې دوی چیغې جوړې کړې نو رب العالمین قرآن شریف کې فرمایي دا یو خصوصیت شو چې په کوم قوم عذاب راغلی دی ابی ته بیا لرکړی نه دی الا قوم یونس مگر صرف د یونس علیه السلام قومو چې راغلی عذاب مې ته لرې کړ وی وجلل توبهګار شو او د یونس علیه السلام دین قبول کړ او خدای پاک دغه عذاب لر کړ او یونس علیه السلام ته خو پته نشته کړ علم غیب خو یو د الله خاصیت دی یو خدای ته پته لګي انسان ته خو پته نه لګي دی روان شو چې وویرېدل چې شپونکي نه چې قوم د ټیک ټاک دی د دې قوم یو رواج و
رواج یہ داو کہ کلبا دروغ ددی مخ کے چاوے وجب ہے بس اس کے دے قوم لزور زم وہی بچے منتر دروغ ویلی عذاب خورا نگے مر میں نے کی میں اس کے خو قوم کی مسلمان دے اور قوم خور پسی گردی منڈے ترڑے وائی دے خبر نہ دے غریب مجھے کشتے تو خان داغ علاقے نے سفر کی اگر سمندر دریاب دے گٹھ کشتے دا کشتے کے دے مینس تا اورا سے دلا نو کشتے باندے سیلاب راگے اور طوفان راگے گھر کے دو باندے شو اگر زمانہ کی بدا رواجو کہ کم رئے بد اخبل مالک نہ او تخت دے دا نو کشتے تا چی با او خط نو کشتے با گھر کے دا نو خلق با اگر رئے معلوم کو اگر بے دریاب تو غردو نو کشتے با روانا شو نو چی کشتے گرداب گی رکلا او خلق پا کی پس شلگونو سوونو ناستی گھر کی گی نو دا کشتے مانگی چی غکلے وی شاب کم رئے دا اخبل مولانا تخت دلے دے علی شاب اغم رئی زانو خواهے چی اغم ورو غردو چی باقی کشتے غر کے دون بش چی دے اوے نو حضرت یونس علیہ السلام پاسے دا اپویشو چی دا خوزا دا اللہ دا حکم انتظار میں ندکڑے او کشتے تا خطلے مو ام رئی خوزی ما بس پاسے ویزا اغم رئی زد مالک دا حکم نبغیر را غلے ما ورو غردوے خلقو چیو قتل نتو خوڑیر نیک سڑے تا مخو رناغانے کئی تنے بل سوک دے قراندازی پا کیو وستلا او دا پسر برا خاتا قراندازی پا کیو وستلا او دا پسر برا خاتا بیا قراندازی پا کیو وستلا بیا دا پسر را خاتا بہر کے دریابتے غردو دماغ آخیری ٹکی لرازم دریابتے چی او غردو نو یو کبو اللہ و تا مقرر کرو کب خلوا زکلا او یونس علیہ السلام الوا تیر کو غنڈے تیر کو او چی سنگے تیر کو اللہ کب توئی چی گورے دے ماستا خوراک لستا خیٹے ندے در رسول داستا خوراک ندے دے بنت ازمے او نے ازمو لشے بس دی زمان دا حکم تامل یعنی ماد نئے تپوست ندی کڑے ہو وطن پریخے دے روان شوے دے نو دے ما جیل کی بند کڑے دے ستا دا خیتا دا دی یونس علیہ السلام دا پارا جیل دے بالکل کب دا گیا دے پا دریاب کی چکر لگئی لگیا دے او کتوے چی دا پا کب کی پا گیڑا کرے جمدی سنگا پاتے شو نو دا مور پا گیڑا کی معشوم جمدی سنگا پاتے ہوئی دا خدا اللہ نظام دے خدا پاک چی چالا جنور کئی نو دا کب پا گیڑا کی مولا جنور کئی خدا پاک چی چالا زندگی ور کئی نو چنجیل پا دا پا کانی کی دن نم رزق ور کری دا جنولا ور کئی دا خدا اللہ نظام دے کب لگیا دے او سیبا مند ترلی پا دریاب کی وی او دا کب دا سرمن دا اللہ دا سکڑا دا تلگا دا شیشے پشان دے او دا دریاب چی سمر مخلوقات تی دا و تخکاری او کب لگیا دے سمندر دریاب کی یو سرنا بل سر پوری پا منڈو سر دے او دے ورکے پروت دے دے پروت دے التا سوئی دے کب کل ویخل خطل لالشی التا سوئی التا یو ٹکی وئی سبحانکا سنگری ربنا ظلمنا ربی لا الہ الا انت سبحانکا انی کنت من الظالمین لا الہ الا انت سبحانک انی کنتو فنادا فی الظلمات دا آیات میرا آیات شو فنادا فی الظلمات پاغا تیارو کے اللہ تا چغک للی فنادا تیاری سے دی دا شپی تیارم دا دا دریاب تیارم دا دا کب دا گیر تیارم دا التا فنادا فی الظلمات اللہ الہ الا انت سبحانکا انی کنتو من الظالمین خدا دا ار قسم ایبن پاکی زدہ نمیم کی ما سر دے ظلم کرے دے زمیم کی دا زیادتی ما دان سر کرے دے گناہ نوا پا خدا من اکڑے وہ دیتنو بیا با گناہ وا خدا خو من اکڑے نو وہ پیغمبر نا چھ معمولی گندی غلطی مشی گناہ بنی نو دا پیغمبر نی وقت بیا سختی لکھا یو یہ نزدے زویرے او اگر غلطی کئی نو پلار ہوئی چی اپلادی کولا تاوالے کولا
نو آغا نزدی وی نو آغا لسپیل مضبوط ورکی نو اللہ وی فنا دا فی الظلمات پا آغا تیارو که اللہ تا چغی والی او سوی اللہ الہ الا انت سبحانکا خدای استان بغیر دا عبادت لا اقبل نشتا اللہ تا دا حیر عیب نا پاکے تا ما سر ای ظلم نا دکڑے انی کنت من الظالمین زیادے ما کرے لے پکار لے چستانا میں تپوس کرے وچ خدایا لارشم دی کشتے تو خیجم او کو نخیجم اس رونو واورے اس بغا کپ پا گیڑا کے حضرت یونس علیہ السلام بیت دے ال تکے اسمان کی دا عرش نہ گیر چا پیرا چکے میں فرشتی ری اسمان کی چا دا عرش نہ گیر چا پیرا کم فرشتی ری اگوی اللہ توی اللہ یو آواز اور دا سور وزونا تو دیر زیاد دا لر زین دا آواز رازی دیر دا لر زین دا آواز رازی او دیر دا آجزے جڑا دا وسرا دیر دا آجزے آواز دے او دیر جڑا و فریاد دا لکا چی خدای سوک چا کلک نیولی او پاغی کم دے لگی او تایا دے مسئلہ دا اللہ وی او دا ما حضرت یونس گیر کرے دے دا کب گیر میں و تا اگے کی میں جیل کے چولے دے او دا تاسو چی اس آواز او رے نو دے وقت کی اگا کب دا دریا پویخ کے پتورا خٹا دا پاسا پروت دے او دے لگیا دے زمان ام اخلی نو فرشتو اللہ تا چیغے کرچے اللہ تا خوی معاف کبا دے دے معاف کا نو کب اللہ روستا الٹے کو یونس علیہ السلام دا دریا پغاڑ ماندے او غرضا بیا اللہ پہ دا کدو بوٹی زرغن کو اگے پہ سورے کو او یو چیلے براتلا سحرائی اگے با وطا اگا خپل غلان دا مخ ککلا اگا بے سکل اگے سر اللہ تعالی سرمنم پا خکلا او اللہ تعالی برابر کو لیکن رونو سا اگا بنیادی خبر لازم دا یونس علیہ السلام واقع میں صرف دیل پار ذکر کولا قرآن شریف کے اللہ سوئی فَلَوْلَا أَنَّهُ كَانَ مِنَ الْمُسَبِّحِينَ لَلَبِسَ فِي بَطْنِهِ إِلَى يَوْمِ يُبْعَثُونَ اللہ وئی وی کدی یونس علیہ السلام دا کب پا دے خیٹا کے زمان تسبیح نوے نو تر قیامت پوری با میں دا کب پا دے گیڑا کے ساتھ لے دے کب لبا میں جنور کرے قیامت پوری او دی یونس تا با میم جنور کرو تر قیامت پورے او دقا جیل کے با پروتو او چیزا ما تسبیح ہوئے کہ لا الہ الا انت سبحانکا انی کنت من الظالمین نو دا کب دا گیرے دا میرا ویستا او دا دمر الوی فضل چی پا حضرت یونس علیہ السلام او چی پسو شو دا کب پا گیرے کے نمالی عبادت ندے کرے نی چالا زکاة ور کرے دے نی صدقہ ور کرے دا کب پدا گیڑا کیے بدنی عبادت نہ دے کرے بدنی سا منزے پکے نشو کولے انہیں پکے کرے دے نفق دے پکے نکولی شو انہیں پکے کرے دی روجے پکے ننوی شو انہیں پکے نیولے دا حجی پکے نکولی شو انہیں پکے کرے دے دعوت اللہ پکے نکولی شو انہیں پکے کرے دے پکم ٹکی اللہ دا قیامت پوری دا عذاب نہ بچ کو دا قیامت پوری دا نیوکی نا پکم ٹکی خدا بچ کا دا جب پدی پوٹی نٹکی چی لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین دا جب کمال دے اسولی دا پوٹی غند دا ٹکی بیوے لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین دا جب کمالات شو نو جب کے دا کمال دے کہ حضرت یونس علیہ السلام دا جب دا برکتنا دا کب دا گیرے دا نبود او بلخو تاوانا موسو گورا یو سلے دے چھے آبلا فیدہ اندر ترشتیا و خیم یو سلے دے چھے آغا پینزہ سوا کالا او درے سوا کالا کپر کری کپر او دے پاخرہ کی وہی چھے اشہدو اللہ الہ الا اللہ و اشہدو ان محمدا عبدہ و رسولہ کلمہ شہادت ہوئے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی یو فرشتہ خود پاک مقرر کرے دا اگا دا کلمہ شہادت ذرہ والی الہ یرفع کلم الطیب والعمل الصالح یرفعہ
اللہ قرآن شریف کی فرمائی چی خیر خبر اللہ تا فوراً رسی گی او کلمه طیب گوری خو خبرو تم وی او کلمه طیبه تم وی کلمه طیبه تا لا اله الا الله تا ام کلمه طیب وی لکی گی نو چه دی سری دا کلمه شادتو یو دی مسلمان شی دا دریو سو قالو سلورو سو قالو دا کفر نباس نو دا پرشته دا کلمه والی اللہ تیوری نو جد آسمان دی میانس تاول سیگی نو یو بلا فرشته دا بر نر روانی اغد سر ملو شی دا دی فرشته نا تپوس کئی چر تا روانی وی بر عرش معلا تزم اللہ لروانی وی سکے وی یو بندو کافرو او مسلمان شو او کلمه شادتی ہوئے اغا کلمه شادت دا اغا بندہ اللہ لورم دا اغا بندہ اغا کلمه شادت اللہ لورم اغا فرشتہ دا بلی نپوس کی تسکے تچر تروانے ویدہ دا اللہ دا عرش نرا روانے چر تزے دی کم بندہ چی کلمه شادت ویلے دے دل ورزم او دی اللہ سر ولکینم نولا سر و تسکے دا اللہ دا طرف نا دا ما فی اعلان و زیر ورکو اللہ دا طرف نا دا ما فی اعلان و زیر ورکو دا غیل روانے گورا فرشتی لا دا کلمہ رسول ندا او اللہ زیر ورکر آلے گلے دے او دا دنیا دا عدالت او دا خدای دا عدالت پر انت کی فرق دے دنیا کی چی جج سو بری کی کنا دا قتل مجرم دے یا بل مجرم دے جج اولی کی چی دے ما بری کر نو دا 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 فائل باندے خو اولی کی چی بری شو خو آگا فائل ختمی گی نا آگا پروتی ججانو سرا دا فائل دریاب تا نگورزائی خلقوی کیس فائل شو کیس فائل شو سمطلب چی بس دا بن شو دا کیس پروتی پدا کاغذونو کے سزا نور کئی بری شو خدا کیس پروتی دا محفوظ پروتی لیکن دا خدای نظام تا گورا اللہ دچ دا دریسا وکال کم خوپر کرے دے او خدای تا کم کنزل کری دی دکا کفر خو خدای تا کنزل دی کن چی تاوی خدای تعالی لور دا مدا دیو تا کنزلو نکر نبی علیہ اللہ فرمائی اللہ دیر محروبان بادشاہ دے حدیث تا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم دے پا بخاری شریف کے رازی نبی علیہ السلام کوئی چھے اللہوی حدیثی قدسی دے کہ دا بندگان ما تا کنزل کئی او زبیام رزق ورکوم دی ما تا کنزل کئی زبیام مفکوم کنزلی سی دی کنزلی دا دی چھے خدای للور دا خدای لزوی دے نو دا دی خدای تا کنزلو کل خدا دے والا ثابت اکلا او شہوت تے والا ثابت کر نو خدای لشہوت نشتا خدا دے والا اگانلا خدای لخدا نشتا بچی دے والا امانا نو پلار خو بچی تا محتاج ای نو تا خدای محتاج کدا کنزل نشو نو سچے شو نو دری سوا کال دے سلی کفر کلے دے نو چے خدای کلے ماف کی پدا پوٹی نیت تکی جلی ویشہدو اللہ الہ الا اللہ واشهد ان محمدا عبده ورسوله اے پوٹی تک نے منس کرے دے دا لازم اندر چتے دے کلمہ شہادت وے نو منس بکیلا او معاف کیگی کلمہ شہادت وے نو اوشل در روپے بخیراتی ور کیلا او معاف کیگی کلمہ شہادت تے وے نو حج بکین والا او معاف کیگی کلمہ شہادت تے وے نو شل روجی بنی سیلا او معاف کیگی دا پکی نشتا دا قیو جب کے کمال جب کے کمال کلمہ شہادت تے وے او پنزہ منٹ پس مر شوے زجنتا نیخ پنیغ جنت تزا کمال دا دقا جبه دی نگو رو سا دا دنیا دا عدالت او دا خدای دا عدالت فرقو پی جنا چی دا کلمه شادت اوی اکیس فائل کی گینا چی خدای سر با ٹک تا ویلی کل چی سری بری شورا دو زخنا خو کیس پا پروتی ناغ فائل مکمل دا دفع عمل نامکه او دا خدای سر پا کتابونو که چی را دکم کفر و گناوا اطول میتو شی ختم شی ختم او یو بلتا که وورا فرشتو تا چه کم کرام الکاتبین تا دا پتا دا که دا کفر کرده او دریس او کال خدای تا دشمنی کرده دا اغا فرشتو دا ظلونو نمغا گناهو نا خدای ایر کی چه سنه دا قیامت پا ردوی دا خلاف گوییو نکی دا فرشتی را دیس علی خلاف گوییو نکی نو دا کتابونو نا ولا کفر و گناهو نا اغا دا خدای کنزلی روان کی
او د فرشتو نه مو دا د الله دا د جبې یو جبل کوټه. نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایي من یزمنو ما بین لحیه و ما بین فخذه یزمنو لی صد به مال دا ذمه داری راکي چې د دې دوو غوښو حفاظت به وکړي. یو غوښه د دواړو جامو په دامینس کې ده او دویمه غوښه د دواړو رنونو په دامینس کې ده. چې څوک مال دا ذمه داری ورکوي نو زه به ازمن له الجنه دله به زه د جنت ذمه واري ورکوم. جبه د کمال شیم دی قسم په خدای سړی په کمال تم رسیږي، خو جبه د تاوان شیم دی سړی په تباه کیږي. د دې جبه د لاسا د قبر عذاب دی ګوره. نبی علیہ السلام په معراج کې یو قوم لیدلی چې بل یو فرشته لیدا چې یو سړی ته به د خوله کې یو کونډی او سیخ واچو او دا به ولدا داسې راخ کلا چې دا سپېمې او دا شونډې دا به د سټ ته راورسېدی. یو چیر به پکې ولا واچو، بیا به ولدی بل طرف ته هغه چاړه کېښو دا او یو چیر به پکې واچو او دا شونډ او دا سترګه او دا سټ به د نیم سټ ته راورسېدل او دا چل به کو یو طرف به جوړېده او بل به ولا بیا شلو. نو تپوس وکړه نبی علیه السلام د فرشتو نه، وې دا سړی څوک دی په لوی عذاب کې ګیر دی؟ وې دا ستا د امت دروغجن چې په دې جبه دروغ تر قیامت پورې دا د قبر عذاب دی. دی د قبر عذاب شو. نورونو جبه ښه شیم دی، خطرناک شیم دی ګورې. جبې چې کم خلق رسول دی رسېدلی دی او چې کم خلق یې غرزولی دی نو غرزېدلی دی. او تاسو ته خو پته ده چې شیطان ابلیس امام غزالی رحمت الله علیه په دې منهاج العابدین کې لیکلی دی د اتیا زره کاله د خدای عبادت کړی دی. اتیا زره کاله د الله عبادت او دومره عبادت یې وکړ چې بیا به دې په اسمانونو کې فرشتو سره اوسېده. خو چې الله ورته وی آدم علیه السلام طرف ته سجده وکړه، سجده خو یې ونه کړه، لیکن چې الله دې ته په هغه سجده را ونه شړه چې دې ونه کړه، په هغه سجده را ونه شړه چې او سجده دې ونه کړه، او شبه ده ذلیل مې کړې. نه موقع ورکړه تپوس ته کوي چې سجده دې ولې ونه کړه چې ما درته حکم وکړو، نو تا سجده ولې ونه کړه؟ نو دی ورته سوی باز د دې جبې په دا ټکي سوی وی خلقتنی من نار و خلقته من طین، زه دې اور نه پیدا کړم او دې د خټې نه، نو زه دته سجدې نه شم کولی. وی خضر وکیږه اوس هغه کوټېنی ټکي باندې د دغه شیطان د اتیاو زرو کالو عبادت څه شو؟ دا لق لال ختم شو، دا جبه شو. زه به در یو خشتمه دې در مثال درکم. یو سړی دی او یو پردی ښځه ده، دې دې پردی ښځې ته نږدې کېدی نشي، دې دې پردی ښځې ته ګوتې نشي وروړې. که ګوتې والا یوړې د هغه جینۍ پلار او وروڼه به راپاسي، ښا تا زموږ لور خور له لاس راوړه، تا زموږ لور خور له ګوتې راوړې. ګوتې څه کې؟ په بد نظر هم ورته نشي کتی، په ښه نظر هم نشي کتی. وی ته پلار کې ناست وی او زما لور ته دې کتلې دي، زما خور ته دې کتلې دي، قسم دې لاس وړل خو څه کې خبرې څه کې چې کتیم ورته نشي. هلکه کیدی شي داسې نه، لیکن دغه پردی جینې او پردی الک چې کله نکاح ته دواړه کینی او یې وکیلان کینی او ملا صاحب ورته وی تا قبوله کړې وه او قبوله کړې دې دا، او ابل ته وی تا ورکړې وه او ورکړې دې دا، او دا دوه ټکي د جبې نه وباسي بلې څه نه دي کړې. مهر بلا روسو چې ته ورکوي مونځ به کې نشته چې مونځو کړو دا به دې ښځه شي، زکات به کې نه چې زکات ورکوونو ښځه به دې شي، دا په کې نشته چې دومره روجي ونیسه نو دا به دې اله ښځه کېږي. نه پوټې نه ټکې، قبوله کړې دې وه قبوله کړې دې دا، ورکړې دې وه ورکړې دې دا. او هغه وی او په دې یو ټکي هغه جینۍ چې دی ورته نه ګوتې وروړې شوې، نه ورته کتل کولی شو، نه ورسره خبرې کولی شوې، هغه په څومره نږدې خپله شوه؟ رښتیا وایه، نږدې خپله شوه که نه شوه؟ نو بشیر جان ماته وی ماله دا چلوکه کنه
نما و توی نیم کار میں دل کڑے دے باقی نیم تو کا نیم کار دار چتا ہو قبول کرے وہ قبول کرے دا ویلے دے وہ غور کرے والا غنیم شی پاتے دے غترا پیدا کر نیم کار خوشی وی دے خوی قبول کرے وہ قبول کرے دا او باقی نیم کار پاتے چ ور کرے وہ ور کرے نو زنور سو کم نیم میں کہ نیم دی دیو کی کنا دا پٹی نی غند ٹکے دے پدی دو پردی خپل شی پدی دو خاندانون خپل شی پدی اگر دو پردی چی او بل تکتی نشی اگر دوم را نزدی شی چی پلار او مور او رور او بچی او خور او رور یو بل تا دوم را نزدی نی لیکن بل طرف تے مگورا دغا جنے چی دادا یو سلی خزاوا او سر اتیا کالم یو زی تیر کلل او دوڑیم والی راولا او بیم والی راوللی او کوریم والی جور کلیو او بچیم تے پیدا شو حجم یو زی حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ یو زل جبک لکونی و ذات بارے رو بیستا او داس شویش رنگولا وی جبلان لکھو گیا صحابہ و توی وی دی غرکو غرکو دی پوٹینے جب غرکو نو اغا اتیا کال بودا خاوند و بودا خدا که وی ما دل طلاق در که پدری و طلاقو زکا نو سو دا خدا پردیشو که نشوا ارسلال التباشو نو سرو سمری لتیشی نو حج لتیشی نو تک خب خبری کولیشی نو تا نظر کولیشی نو پا یو کور که و کوتا کیو سی دیشی لڑا قصہ ختم شوا دا دا دی جب کمالان دی دا قپوٹینے جب دا دا با دی خودی تا نزدی کئی هم دا خودی دا بنا لیرے کئی هم من سبا دا دی جب دلا سخلق تبا و برباد دی یہ رشتی عادت ہوئے او اے دا دوار و جیہانو مبارک سردار محمد مصطفی صلی اللہ علیہ وسلم سور لصو کالا مخی فرمائی لی دی اسنگا اس بے در ازم مثال در کم تاسو پی پیش وے اغسوئی حضور پاکم اغوئی ویلون ویلون لمن یحدث اغسلی چی اغا خبر کی فیکذب او دی دروغ وی صدا پارا لیزحق منه الناس چی خلق او خاندی ویلن لہو ویلن لہو ویلن لہو دا جہنم اگا کندا چی روزانت جہنم او یو زرک او یا زرک رتا امان غواری دا صلیب پاگا کندا کی پروتی نن سبا خلق دروغ دی دا پارا وی کنا وی چی خلق او خاندی مجلس جوڑ کی باقی دا پا خواب دا مولا دو پیازا او بیربل دا بناستو پا مجلس کے او دا سے خبری بے کولے یہ خلق بے خندل دا زان زان بے خبر جوڑ اکلے مفتو کے بے خبر جوڑ اکلے او اثر پارا دا بادشاہ دا خندہ دا پارا یہ مثال بدل در کما صرف ساسو دا نقل کفر کفر نباشد یہ سلی راگے دا بادشاہ پا دربار کے کی ناستا وی دا پیغمبری دا ٹوکا ٹکالا دا پیغمبری بادشاہ و تا ہوئی چی ستا موجزہ موجزہ خواہن دکا پیغمبر لکھو موجزہ پا کار دا اصالے و تا ہوئی تا چی سغوالے ما توایا وی خانو دا سیو کا چی شاپ پا دی میدان کی او خٹکی را دا پیدا کر دلتا او خٹکی ما تازر کا نو بس زبستا دا ستا موجزہ شو پیغمبری پا دیو منا اصالے و تا ہوئی مالا دری رو دی محلت را درے وزے محلت را خٹکی بدل رہا ہوں بادشاہ بھی بیخ دیو در درے وزے نہ چھے گی انٹر میں در پرنوس پہ بازار کے والی دلتا بے رہا ہوں محلت در پر دازے با ماتا خٹکی اس حاضرے ہوا تصوی وی ما دا پیغمبر ہے دا وکر دا خدای میں نہ دکلی خدای پاکش پک میں اشتے کی پیدا کی اتمال درے وزے محلت نہ رہا کی گو رہا اس تخو دا اس توکا تقالا شو دا سی قسم ٹوکا تقالا یا بعض خلقی فرشتوں پورے ٹوکے کئی مانا با قبر کے اللہ تا فرشتہ تا پوس کئی کہ دین دے سدے ایمان دے سدے او پیغمبر دے سوک دے زبو ایم دا خبر پرے دا گزار چلا وا اللہ اکبر دا قبر پورے او فرشتوں پورے ٹوکے کول دی دا دا کفر خبری دی نو بعض وقت کے بعض خلق لگی یو بل سر ویدا من خوشتبی کو خوشتبی آغا اوکا چی مسلمان تا ضرر نی
خوش طبی اغا اوکا چی دا خدای دین پوری مسخره و ٹوکی نی، خوش طبی اغا اوکا چی اغی کے پیغمبر تا او قرآن تا بھتک او بیزتی نی، نو بیا بے شکا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم دا خوش طبیعتی کلی دا. یو خدا والا را لنبی علیہ السلام لا وی ما تا دوا پا چی ما خدای جنت تا بودی، وی بودگان خوبا جنت تا ندی، اخدا بودیوا خدا پا جالا شوا چی خدای اصل اگیم تندی من سلو مندون کم رو جین کم جنت تا بندم. نبی علیہ السلام و تاوی چاہتا وی واس کیا وطا وی دا چی بودیوی نو جنت تا بندی، بودی بندی تا با خدای پیغل کی زوان بدی کی نو جنت تا بداخل شی. دوست خوش طبیعتی شوا. یو بل سلی را گئی وی دا اللہ رسولا مال یو اوخ را کا سفر لپی زمان، وی ورش دل دا اوخ یو بچے ورکے، دا اوخ بچے والا ورکے، آغوی سید دا اوخ پا بچی سکوں باقی دا سفر کولشم، دخو اوخ وارم، ولی وی اوخ دا اوخ بچی نیسا، اوخ در کم دا اوخ بچی در کم دیتا اس خوش طبیعتی وی. او صحابہ و تصوی اللہ رسولا انکا تو داعبونا اے تو مازے ہونا تو خو منگ سر خوش طبیعتی کے او دا خدا پیغمبرے وی او خوش طبیعتی کم خو انی لا اقول الا حقا زپد جبگور اغا خبر نکم کہ خدا تا رسول تا قرآن تا مسلمان تا ضرری زپی رشتیا خبر کم نو که رشتیا خبری لکه من کلا بشیر جان سر خوش طبیعتی کو نو دا خیر دی دا سر خبر ندا دا من دا بیزتی مقصود نیا سی دی کلا کلا او دشی خرلار شروع کی نو دا خرلار خودان دا مسئله دا کن دی خودم را خرلی که زیم خرا چه خدا دی نشتا یعنی غیب من تا نور از خیره کولی جدا پس بلا دی وڑی دلیو دا خود کوتا که دن نرا تا تکتر غریگی نو دا خرلار دا مسئله نو دی خرلار شروع کی دلتا نو دولا تک آواز ورکم جدا خرلار غلیشی نو دا خوش طبیعتی دا پا شریعت اجیز دا خوش حق خبر کے او دا چاہ سپکا او دا چاہ ضرر پکی نی پتر دولا گی دا جنا دا پا شریعت خبر خبر کی گی او بیا کی مرے جورم شو بیا مگنا شوا نو دا مارونو دا خلی نبا اے قرآن شریف کے اللہ فرمائی ما یلفظو من قول الا لدیہ رقیب عتید ما يلفظ من قول الا لديه رقيب عتيد وی خلینا چی کما خبر بار اولی او رو باسه نگور زمان تیار تابیدار فرشتہ ناستا در تینی کی تیار تابیدار فرشتہ ناستا در تینی کی او عربو یو مقول دا وی اللسانو اللسانو جرم صغیر اللسان له جرم صغير وله جرم كبير دا طالبان بيوب الخطا كي اللسان اللسان جرمه صغير وجرمه كبير جرم عربی کے دغوخ ٹوٹے تم وی او جرم عربی کے گناہ تم وی نو اللسان جرمه صغير ٹوٹخ ولدا دا غوخی ٹوٹا خو صغیر دا خو جرمه کبیر گناہ گوڑا دیر زیادہ دا دیر خطرناک گناہ دا پکے اور دیر لویا خطرناک سزا دا پکے پد اندوستان کے یو زل دا یو اندو او دا یو مسلمان پا زمک جگڑا شوا اندوی دا زمک زما دا او مسلمان وی زما دا ال دا خو اندوان او مسلمانان شریک یو بل سر اسی گی اس دی اندو دا چلو کر دی مسلمان دا چلو کر چی راشا زخو یواز امزان لمرگری پیدا کن نو مسلمان پا جماعت کلانو کوی دا زمک زما دا او دا اندو سرم جگل دا وکدا تی ما او گٹ لنزو پی جماعت جوڑو دی کدا مقصد و چیزان سر نور مسلمانان مرگری کن خبر دا جماعت چو چون مسلمانان وی بلکل جماعت جوڑے من دی مرگری اندو چی پیشو اگر پل مندر کے اعلانو پا وید آزمہ کا کما دا مسلمان لو گٹلا دبا پی مندر جوڑو اندوانو وی بٹک دا کہ مندر جوڑے مندی مر گری دوارو یو بس سر چل کاؤ یو طرف تا مسلمان سر دا دنیا مسلمانانو درے دل بلکو اندو سر دا دنیا اندوانو او درے دل جج دا فیصلہ لارا جج اندو چی اگل لارا دا دالت کٹی را دا مسلمانانو نمدکا دا دا اندوانو نمدکا دا مسلمان او اندو دوالا ولار دی جج تا پوسو کزبک استا دا غوی زما دا سیب او زپی جماعت جوڑو اندو دا زما دا او زپی مندر جوڑو
قریب وچی دے اندوانو دے مسلمانانو تصادم و جگڑا شیو ججو یہ رضا سے کہو چیتا پچا پیسہ لکو چیتا یہ مشر سپنگیر سڑیوی او اگتا دا معاملا معلومی پاگی پیسہ لکو تا سراتا ہوا ہے پچا سم پیسہ لکو خدا اگر اندو با پا جذباتو کی وی ویسے دے مسلمانانو یہ مشر دے مفتی الہی بخش کدہ دخ وقی ہم پاگا کو اندوی ہم پاگا کو مسلمان چے دا مفتی سے نم وارے دا بس آغا خو فورا سینا وی پس سیدہ ٹھیک دا آغا مطلب خدا ہو چی دا خدا بخام خوز گٹم لکا مفتی سے بیدل سنگ ورکی بدل اوور کی خودی پہ مندر جوڑے مالا بے اس خام خارا کی دا پی جمعات جوڑو او دا اندو دا خلینا ہوا تلا چی پا دا آغا مسلمان باندی مفتی الہی بخش باندی فیصلہ کو بججو لیکل چی پلانکی روز باندی میں تاریخ در کا او اغی تاریخ لے پولیس تیوی مفتی سے براو کیا غصب بس دوارو لیکل چی مفتی سے بسا فیصلہ اکلا منتا منزول در مسلمان چی باروت مسلمانان ہوتے اندو چی باروت اندوان ہوتے سے چل دیو کا بی اغا مولیانو کیا غا سپنگیری مولا مفتی لاہی بخ نرے ارر نیک سرے دے ورشتون سرے دے او ما خو پا اغا باندے اغا تا بیصلہ اس پارا اندوانو تا خود بے خباسا دا دے سوک لگ ابا سوئے چی دا دے اندو دا کستا ویندلے ندر کئی ولے کتالے در کی خود پہ مندر جوڑے بوتان پہ کی ادھرے او خپل عبادت پہ کی کہ زد تباش مندیدان سرو درولو چیغم دلو والے زندباد و مرداباد دلو وال وکیلانم در تونی وال او کار دے دا خپل علا سا غرق کر تو مسلمان لے پیسہ لور کے نو مسلمان بدوئی چی دا دا دی اندو دا میں اندر پہ جوڑ کے دا دے سوک را بس اندو وے وقی ما تا غسالی رشتون اخکار ہے دنو اس خمی خلینا خبت ہو دے دست ختم کرے حال تا مسلمانان لاسون ٹپوئی چی شو کردے کارو شو مسئلہ حل شوا لکا چی مفتی سے خدا پیسہ لے نشی کولی چی دے اندو شوا کدے اندو ویم نیشی ور کولے ولی لکا اندوان پہ خپلا عبادت خانہ جوڑے بدہ بوتان و عبادت خانہ پہ جوڑے سیبا چی کلا بل تاریخ شو بیا اندوان را لیل عدالت دا اندوانو نا ڈکتے دیکھو مسلمانانو نا عدالت ڈکتے دا اندو مسلمان دن نشو جج تا او دا مفتی سے سپنگیرے ور دن نکا جج دوارو تاوی چی مفتی سے بدی پتا پیسہ لکڑی دا رشتیا ہوا ہے دا زمکہ دا چاہ دا مفتی سے بی رشتیا ہوا ہے بی او ویدا دا دی اندو دا ما تا پتا دا اندو دا تا دا من دا مسلمان گپ لگے دا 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 وی مفتی سے قدل ور کے خودے پہ مندر جوڑائی بودخانہ پہ جوڑائی وی دا دزمکہ دا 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 خواہ دا چی پیسے جوڑائی جوڑائی با دا چی ازمکہ دا نو چی سو پیسے جوڑائی جوڑائی با نو دا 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 خود اروغ نویم رشتہ ویم دا دزمکہ دا چی دے پہ مندر جوڑائی نوارا دا خواہ دا خواہ پہ نجوڑو زخوال اخبال ازمکہ نور کم چی مندر پہ جوڑ کا زخوال ازدی مسلمان بکہ نور کم چی مندر پہ جوڑ کا دا خورا دخبال ازمکہ رو تاوی رشتیا ہوئے ما رشتیا ہوئے مندر پہ جوڑی دا ازمکہ رو جوڑ دیکھی پہ سیبا سچلو شو اوہو جج پیسہ لو لکلا دا اندستان پفتازیرات ہن کہ اسم دا فیصلہ موجود پرترہ اغدا سے تعذیرات نہیں لگا زمونگ دا دے پشانتے زمونگ دا خسار یو قانون ہے وما دیگر بل قانون اغیر کہ اسم دا فیصلے لکلے دا جج اولی کل وی مسلمان ہار گیا لیکن اسلام جیت گیا مسلمان خو بیلا خو اسلام ہو گٹلا مسلمان بیلا زمک اندول لارا خو اسلام ہو گٹلا اسلام دروغ ہو نوے اسلام دوکاو نکلا مسل اسلام دا خپل پراو نکللا اندو چی دا خبر آوری دا نو اغا فورا جج تاوی جج سیب دا زمکا وزما مفتی سیب سما پیسہ لوکلا دیت اسلام وی دیت اسلام وی مسلمانی دادا لہذا جج سیب زدنن نپس اسلام قبلوم دا مسلمانی گا او دا زمک زما دا دا ما جمعات توقف لپا دی جمعات جوڑ شی او دا عدالت پا تکا تحرکے چی سومر اندوان ولالو طول اندوان پا یو جب خود پاک مسلمانان کرد دا دی جب دلاز
دغا مفتی الہی بخش پدے جبا فیصلہ اکڑا سی او حق پہ ہوئے نسونا فیدہ حاصل اکڑا او کدا پدے جبا دروگ ویلو کدا دی مسلمان دا نو بے شک از مکہ خوبا مسلمان لرا غری وا جمعات میں پہ جوڑو کوئی اندوان با مسلمانان شوی نو اب کافر پاتی ہو وہ جبا جبا حق خبر آداشوا نو ٹول اندوان خدا پاک مسلمانان پہ نو جبا تو پخکے لگے پخکے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی اوہو مبارک قربان شمتے وی ہر سار چی سڑی را ویخ چی ورا پاسی دا اندامون دی جمیل قسمون ور گئی دا طول اندامون جبیل قسمون ور گئی چی اے جبی ستار دا خدا پزاد قسمی چی گوری زمون دا پارا دا خدا نو یرے گا زمون دا پارا دا خدا نو یرے گا کت پنیغ روانے نمونگم در پس نیغ در روان جو او کت کگش پہ گوری منگم در ترک گی ولی چی جبا کنزلو کی نلاس تماچرا والی کنا خپی پا گناہ کی پمندشی او کنشی نو کت کگش پہ نمونگ تا سر گوری تللیو منگم کگیگو او کت نیغ شوی نمون تا سر تللیو منگم گوری نیغیگو نو دا خدای دا پار زمون پا حقی زان دا خدای نو اویا روا گنا مکاوا نو دقا یو جبا دا نمارونو دا دی پوٹینے جبے بخیال ساتے اس اللہ قرآن شریف کی فرمائی رب العالمین واللہ اخرجکم من بطون امہاتکم لا تعلمون شیئا وی ما تاسو دا میندو دا گیڑو نروی اختلے او دا اسنم خبر نوے اسنا نوے خبر نجعل لکم السمع والابصار والافعدہ ما دا لستر گی درک لے گورا جب پسی دویم نمبر اندام سشے شو سر سشے شو ستر گا او جب پسی دریم نمبر اندام سشے دونیز دیدل توتا وگونا اگا جب آوا اگی بیان خمیدتا ہوکا ما یلفظ من قول الا لدیہ رقیب عتید چی تد جب نسو باسی در تگوری لکے لکے گی لما تقولون ما لا تفعلون فابورا مقتا عند اللہ ان تقولوا ما لا چی پا خلکی و کار نکے پا جب ولی وے چی اوے بی آگا کار کوا نو دا خود جب مسئلہ شوا ورپسی دویم نمبر اندام سے شیری دا غوگ دی ورپسی بل اندام سے شیری سترگ دا نو دا ورپسی بل دا طولو بنیادی شے زلدے دا زلدے دا دے زلد مثال دے او خزانے دے او کٹوے دے دے او کٹوے دے دے او کٹوے دے کٹوے کے دن نشیخم پروتی پیم پکی پراتی او پا کٹوے کے دن نمردارم پراتی پیشو دے پا حقلام پا کٹوے کی پراتا دا او کچرگوٹی دے پوفکم پا کٹوے کی پروتی پا دے کٹوے کے دن نپیم پراتی دی او پا کٹوے کے سخین گلیم پروتی نو دن نپی سر پروتی سے نقصان نشتا فو پا قاشوگا چی تے رو باسے او خلیتا دے کا نو بیا کا خین و فیدہ بدل کی او کبدی نو تاوان بدل کی دا سدہ کنے دا نو دا دے جبے او دا دے غوگونو او دستر کو مثال دا قاشوگ دے دا دے علنہ پی گلی نرے پی خشی رو ویستا خشی دی پی رو ویستا نو فیدہ شوا او کدازو دا کٹوے نرے پا دے قاشوگا سخاشی رو ویستا نو تاوان دے نو دا اندامون اللہ من لسل را کردی دی کہ من پی دا رب العالمین دا نعمتونو شکریہ ادا کو لیکن من پا دی نعمتونو دا رب العالمین دا نعمتونو شکریہ ادا نکلا خصوصا پجبا من طول عمر مسلمانانو پورے ٹوکے اکلے یا ایوہ الذین آمنو لا یسخر قوم من قوم یو قوم پوری قندام مکوا مالا دا سا خلق دے دا دا پلان کی دے دا پلان کی بچے دا پلان کی بچے آسان یکونو خیر تانا باقا بہتری گوری دا خدای پنی نو بل مسلمان پوری ٹوکے کول دا بل مسلمان غیبت کول بل مسلمان پس کنزل کول مسلمان تا پدی جبا سپت قتل دا دیر لوے جرم دے دیر لوے جرم پدی جبا سو آیا اللہ پر رضا کم یو بل مثال دا جبی در کم جی تاسو پی نورم کوئشے قرآن شریف کی اللہ تعالیٰ فرمائے اللہ وی وما کان اللہ لیعذب وانت فیہم وما کان اللہ لیعذب وانت فیہم وما کان اللہ معذبهم وهم یستغفرون
نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم یوز المنس کاو او صلاة القصوف کاو تندر نیولی و دینوار نمونزی کاو او پدی منزک را رستو شو چرا رستو شو وی اوف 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 پا منزک دننا اوف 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 دا سکلے اور دیر پا تیزے پا بد حال کے را رستو شو وی اوف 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 وانا معاہم وانا معاہم وانا معاہم اللہ تا خو ما توی چیزا چی دو سرے عذاب بنا راولم زو سرے مو بیام عذاب راولی زور سرے مو بیا عذاب راولی زور سرے مو بیا عذاب راولی نو چی منز اخلاص صحابو تی تپوسو تو دا اللہ رسول سچلو وی چی پا منزو دریدم نو دی دیوال کی میں دی جہنم اورو لیدم اللہ را تر جہنم اور راخ کارکو ما وی بس دا اور جو پا منگ راغے نو ما باندے حیبت راغے اور رسو شم نو میں چی اللہ تا خو قرآن کی ویدی چی تپا کینو عذاب بنا راولم نو زخو پا کیمنو والے عذاب رازی جو جلک ماتا خودے وخو نو چی کم دے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پا دنیا کی موجود انو عذاب با نراد دا دویم سری وما کان اللہ معذبهم وهم يستغفرون ویچی دا خلق استغفار وی نو بیابن پہ عذاب نرازی ورہ پجبہ لگیا اسا استغفر اللہ استغفر اللہ استغفر اللہ نو عذاب کو دی گناہ کلی دا خدای عذاب دے پدے سر دا پاس را روان دے دا عذاب بخدای رستو کی کمال پدا جبہ کدے کمال او نقصان پدا جبہ کدے سمرا خلق کی تباش و دشمنی ورطا جوڑی شو دبی جبی دلاز حل تک اچھا پسی کنزلو کی خد تومور تے کنزلو کی اور پس رامن رکی اخیر دماغ خد لور ولی کنزے کو تک رو پک راوالی او جگلو شی لنج جوڑی شی ملی پکیو شی دشمنی پکی جوڑا شو خد بدن نا خد سر پا گوان کے جگلو کی دقی جبی دلاز یو بلتا کنزل گو کی الکان باردوار یو بل سر کنزلو کی پدی جبا یو بل سرو کی نو تبای دا جبا دا و نقصان دا جبا دا او فیدم دا قجبا دا و گتم دا قجبا دا نو اس دا جبا کپا خکی استعمالی و کپا بادی استعمالی نو مسلمانانو دا جبا ممن پسک استعمالی و خکی استعمالی و خا پدی جبا بسکو دا اللہ ذکر بکو چا بسی سبکو ذکر بکو پدی جبا ذکر سشید لا الہ الا اللہ دے سبحان اللہ دے الحمدللہ دے استغفار دے دا لنبے دوے ماہ شپک کلمی دی دا قرآن شریف تلاوت دے دا پدے جبہ بکو کو بے انشاءاللہ کنا او پدے جبہ با مسلمانانو تنی غلار بخائیو پدے جبہ با مسلمانانو سرا خوگے خبرے کو پدے جبہ با مسلمانانو سرا نبی نے خبرہ کو پدے جبہ با خاوندان دا خضو سرا او خد دا خاوندانو سرا او پلاران مہندی دا بچو سرا او بچی دا مورو پلار سرا او گاونڈی دا گاونڈی سرا انشاءاللہ خوگے خبری بکو کو بکنا انشاءاللہ پا دے جب بسنکو دا روغ با پینوائیو غیبت با پینکو مسلمان تا کنزل با پینکو دا چا سپکو پینوائیو چا پس بد با نوائیو کور کے دن ناو پی جگلے نکو دا یو بل ٹوک مسخری با پینکو یو بل پس خندگانی با نکو انشاءاللہ کو بکنا او نو دا با زمون دا کامیابیش کٹی نی جوا نو چی دما دا دو درو ٹوکو باندستا عمل را گئی نو نبی علیہ السلام فرمائی زبا دا چی تا دا زمانت را کزبا دا جنت زمانت دل درکم نو رب العالمین دی زمون دا جبا و زمون اندامونا پا نیکے کی چالو کی او اللہ ادا دا گناہونونا پا حفاظت و کامان کی اساتی چونکہ اولی شو زمون عام قانون دی چی پا اولی کی منزمند لگی اولی ہوندی وقتی کو انشاءاللہ اندر پارا ومن قوبان دے پا یو بجا پا جمعی مسکو انشاءاللہ قوبان دے پا یو بجا ملک کوشش کے وجہ پا وقت ماندر آدے رب العالمین من دا جبے دسترگو او دا غوگون دا گناہون نوستاتے اللہ دا من پا دے جبا پا غوگون و پسترگو خدایا دا نیکو توفیق پر علا راکے رب ذل جلالہ کسوک مریضان دی اول شفا والکے اللہ کسوک قرددارانی فرضون اخلاص کے اللہ بعضی دوستان پر جیلونوں کے پراتے دی پروردگارہ تیرا اخلاص کے بعضی دوستان وفات شوی دی اللہ تعالیٰ تی آغا دا آخرت خوشحالے نصیبے کے اور رب العالمین اچھا بچی وارثان پاتی دی صبر اجرون نصیب کے تو بل مرگرے دے پی خور کے زمون دے جمعی خاص مرگرے دوری ناجوڑا دا پاس پتال کے دا دور کے چلہ تلا والا شفا ورکی جل جانا سرے وی
او زمون یو ناتوانان دی زمون گو عمر حیاتی دا خیش کو تاغی والده سے وفات شوی دا اللہ تعالی دی مغفرت نصیب کی که دا چام مردگان وفات دی خدای دی طول و بخی اللہ تا زمون نرازی شے خدای که پا دی جب و پاندابون و منگ سو عمر گناہون کری اللہ تیرا تا ماف کے اللہ تیرا تا ماف کے اللہ تیرا تا ماف کے او پا دی اندامون اللہ منگ دا نیکو توفیق را کے او دا باقی گناہون ان پا حفاظت کے ساتھ آخر وقت پا خلیدہ کلیبہ نصیب کی جلا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ.